ملګرو ملتونو د دوشنبه په ورځ د طالبان د لوړو زده کړو په سرپرست وزیر عبدالباقی حقانی او د پوهنې وزارت په مرستیال سید احمد شهید خیل د سفر کولو بندیز ولګاوه. همداشان د نورو 1300 طالب مشرانو د سفر بندیزونو معافیت موده لږ تر لږه د 2 میاشتو لپاره وغځوله. په ملګرو ملتونو کې یو ډیپلومات چې نه غوښتل نومې واخیستل شي، اسوشیټډ پریس خبری آژانس ته ویلي چې ملګرو ملتونو دا پریکړه په افغانستان کې پر میرمنو د طالبان لخوا د پراخو محدودیتونو لګولو په غبرګون کې کړې ده. د بشري حقوقو د څار سازمان کې د میرمنو د برخې مسؤله هیدر بار چې په وار وار د دې پریکړې غوښتنه کړې، امریکا غږ ته وویل لا هم اړتیا ده چې د طالبانو په لوړ پوړو چارواکو باندې بندیزونه ولګول شي. موږ خوښ یو چې خبر شو د امنیت شورا په افغانستان کې پر 2 چارواکو چې ښوونې او روزنې ته د نجونو او میرمنو په مخنیوي کې لاس لري پرې د سفر بندیز لګیدلی دی، خو موږ فکر نه کوو چې دا به کافي وي. موږ داسې فکر کوو چې د امنیت شورا لا نور اقدامات هم ترسره کړي او د ټولو چارواکو د سفر معافیت پای ته ورسوي. موږ خواشینی شو چې دوی د ګڼ شمېر چارواکو د معافیت وخت ورغځولی دی. د طالبان د لوړو زده کړو وزارت مرستیال لطف الله خیرخوا اسوشیټډ پریس خبری آژانس ته ویلي د ملګرو ملتونو دا پریکړه ناعادلانه او سطحي ده او دا ډول پریکړې به وضعیت نور هم کړکېچن کړي. یو شمېر سیاسي کارپوهان وایي دا ډول بندیزونه د طالبانو فکر نشي بدلولی. نظر طالبان این نوع تصامیم تغییر داده نمیتونه. سه چیز نظر طالبان تغییر داده میتونه. اول بحثایی که ما هم روشان داریم در مصاحبه ها و هر گونه بحثایی که داریم، ما افغان ها و اعتراضات دختران در خود کابل هم سرشان تاثیر میکنه. دومش اگر امکان باشه که علمای اسلامی تماس بیشتر به طالبان داشته باشن که بگوین که در حقیقت اعاده حقوق تعلیم و کار زنان یک مسئله اسلامی است و اگر میخواهیم که حکومت اسلامیشان شناخته شد باید این حقوق اعاده کنن. و سیوم، امریکا و اروپا از رای پاکستان باید فشار بیارن به خاطری که در حکومت سابق عمران خان از این مسئله یک رقم توجیه کرده بود در یک کنفرانس، حال حکومت فرق کرده و امکان از این است که از رای پاکستان موضوع حل شود. لکل نه چې طالبان واک ته رسیدلی د نجونو پر زده کړو او کار محدودیت لګولې او حجاب اجباري کړی دی او د تیرو 2 لسیزو څه ناڅه لاسته راوړنې له منځه وړي دي. میرمنې وایي طالبان ورباندې خپل کلتور تحمیلوي. فرهنگ خود را تحت نام اسلام، تحت نام ایجاد بر زنان افغانستان تحمیل میکنه. از 9 ماه حضور گروه طالب در افغانستان تمام برنامه ها و آجندای گروه طالب مشخصا در مورد زنان افغانستان بوده، برای محدود ساختن زنان افغانستان، برای حسم زنان افغانستان از ساختار سیاسی و اجتماعی. خو طالبان وایي چې له شپږم ټولګي پورته د نجونو د ښوونځیو پرانستلو لپاره لا هم په کړنلارې کار روان دی. دا په پام کې دی، خامخا به خلاصېږي او درس به ویل کېږي، خو داسې هغه پروسیجر به څه وخت نهایي کېږي، داسې اطمینان ته به رسېږو چې ټول په دې موضوع باندې اتفاق وکړي، چې هغه علما چې په دې برخه کې لا هم په پروسیجر باندې سوال لري، اعتراض لري، هغو ته هم قناعت ورکړي چې دا به یو وخت ونیسي. پر طالب مشرانو په داسې وخت کې د سفر بندیزونه لګول کېږي چې لس میاشتې وشوې طالبان پر افغانستان حاکم شوي دي او تر اوسه هیڅ هیواد په رسمیت نه دي پیژندلی. وحید فیضی، امریکا غږ، واشنگتن.